شمشاد نړیوال تلویزیون درنو او قدرمنو لیدونکو السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. د پښلمی ژوندۍ خبرونه دا د معین الله صادقی ارساسی په درانه خدمت کې حاضرم. خدای دې وکړي چې تاسو ټول براته روغ جوړ او خوشاله اوسئ. قدرمنو لیدونکو، د پښلمی په ژوندۍ خبرونه کې به تاسو زموږ سره اړیکې نیسئ او موږ به هم ستاسو نظریات له ځانه سره اخلو. په دې خبرونه کې نننۍ خبرونه مو د سلام اچولو فضیلت ته ځانګړې کړې او له نیکه مرغه قدرمن مولوي صاحب عبدالحمید سعید را سره میلمه دی او ستاسو پوښتنو ته به ځوابونه وایي. مولوي صاحب، خبرونې ته ستړي مشي، په خیر راغلئ. مننه جناب صادقی صاحب، تاسو ته او د شمشاد مشرتابه ته او د شمشاد تلویزیون ټول کارکوونکو لیدونکو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. وعلیکم السلام ورحمۃ. مولوي صاحب محترم، د سلام اچولو فضیلت په اسلام کې څه دی؟ نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، واذا حييتم بتحيه فحيوا باحسن منها او ردوها، صدق الله العظيم. سلام د نوم نه معلومیږي چې دا یو داسې جمله ده او یو داسې کلمه ده چې په دې کې سلامتیا ده. حدیث کې راځي چې حضرت آدم علیه الصلاة والسلام کله چې الله جوړ کړ نو بیا الله ورته وفرمایل چې لاړ شه دلته د پرشتو یو ټوله دی او په ده باندې سلام واچوه، السلام علیکم ورحمت الله. کله چې لاړ او فرشتو باندې سلام واچو نو فرشتو په جواب کې ورته چې وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. نو همدغه سلام چې د هغه ځای نه ورته وویل شي چې دا ستا د بچیانو ستا د اولاد د مسلمانانو یو د یو بل سره چې کله ملاقات کوي نو دغه دعایه جمله ده. سلام ډیر فضیلت لري. سلام په خپله دعا ده. یو سړی چې چاته سلام اچوي د دې معنی دا چې ته ستا هر څه یعنی محفوظ دي، زه تا ته هیڅ ضرر نه رسوم، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. یعنی دا د دوستۍ او دغې یو مودت او د محبت او د اسلام د شاعرو نه یو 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 شاعر دی. نو همدارنګه یو صحابي راغی او سلام یې واچو، السلام علیکم. نبی علیه الصلاة والسلام وویل چې لس. بل راغی هغه سلام واچو، السلام علیکم ورحمت الله. نبی علیه السلام جواب ورکړ وویل چې شل. بل راغی وی چې وی فرمایل چې السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. نبی علیه الصلاة والسلام ورته هم جواب ورکړ وی فرمایل چې دیرش. صحابه وعرض کوي چې څنګه لس او شل او دیرش؟ رسول صلی الله علیه وسلم فرمایل چې که څوک دا ووایي چې السلام علیکم دا هغه لس نیکانې دي، او که دا ورسره اضافه کړي ورحمت الله دا هغه شل نیکانې دي، او که دا ورسره اضافه کړي وبرکاته نو دا هغه څو نیکانې شوې؟ دیرش نیکانې شوې. نو باید د سلام یو سړی سلام واچوي د هغه سلام اچول سنت دي او د هغه جواب ورکول واجب دي. مولوي صاحب، همدې خبرې ته وروسته راځو. عبدالوکیل ورور را سره د ایران نه پلین دی، السلام علیکم ورحمت الله. عبدالوکیل ورور زمون غاوري، السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. سړی مشي خبرونه ته تاسو مولای صاحب ته د شمشاد تلویزیون ټول درنو لیدون کا پتن کته سلامونه یم. مهرباني. ستاسی غږ مونږ ته نه راځي. مولوی صاحب چې پوښتنه دا وه چې مولوی صاحب دا چې تاجک دی لمانځو نیت که موږ ته راوښیي چې تاجک لمونځ په کوم ټیم کې کېږي او څه وخت کېږي؟ وخت او نیت یې بله پوښتنه لرئ؟ مننه عبدالوکیل وروره چې تاسو زموږ سره اړیکه ونیوله او خپله پوښتنه شریکه کړه. مولوی صاحب محترم، تاسو د سلام په اړه د رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه اشاره کوله. الله جل جلاله هم قران کې فرمایي چې موږ مخکې آیات ولستو، واذا حييتم بتحيه فحيوا باحسن منها او ردوها. کله چې تاسو څوک سلام واچي نو یا هغه څه جواب ورکوي یا هغه نه بهتر جواب ورکوي. اوس یو سړی السلام علیکم ورحمت الله، تاسو وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. موږ ګورو چې څوک چاته سلام وایي السلام علیکم، مقابل کې ورته وایي السلام علیکم، السلام علیکم، السلام. دا دلته ډېر رواج دی چې یو هم سلام اچي بل ورته جواب نه ورکوي بېرته، بلکې جواب یې دا چې وعلیکم السلام. ګوره
هر هغه عمل، هر هغه عمل چې هغه د دین صبغه ولري او د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه ثابت نه وي، دغه بیا دین نه دی. نبی علیه الصلاة والسلام ته څوک راغلی سلام ورته اچول، هغه ورته وعلیکم السلام ویلی دی، السلام علیکم، السلام علیکم. اگر چې دا د ده مقابل کې پتا دی سلام یو پتا دی سلام، لیکن هغه اصل جواب دا نه دی. اوس راځو بل خبرې ته، چې مونږ ډیر شیان دي چې زمونږ په جامعه کې رایج دي. یو سړی وایي چې سلام برسا، سلام در ورسیږي او ښه چاره یې، او اوس لا لږ پکې نور هم ترقي شوې ده چې ګوډ مارننګ او ګوډ ایوننګ او پلان او دا دغه خبرې کوو که نه، نو دغه هغه جملې دي چې په هغې سره هېڅ تا ته ثواب نه حاصلېږي. که دغه جملې مونږ وایو لس پیره مونږ وایو چې ښه چاره او چار دې ښه شه، او دا جواب ورته ورکو، یا په خیر راغلې، یا خوش آمدید، اهلا وسهلا، په دې باندې هېڅ دغه نشته، ده اجر نشته، ثواب نه مرتب کېږي. لیکن کله که مونږ وایو چې السلام علیکم ورحمت الله، دا څومره بهترینه جمله ده، دعا ده، د یو مسلمان ورور په حق کې دعا ده. نو باید څنګه چې سلام مونږ ته ښودل شوی دی، هغسې سلام مونږ یاد کړو او بل باندې واچوو. بیا بله مسله دلته دا ده چې اوس مونږ کور ته ځو، خصوصا مونږ خلک چې کور ته ځو، په خپله ښځه باندې سلام نه اچوو، او دا راته یو شرم ښکاري. هر چې زه په ښځه څنګه سلام واچوم، بلکې دا سلام دا د ښځې او د خاوند تر منځ محبت اضافه کوي، د هر چا تر منځ محبت اضافه کوي. ته چې په چا باندې سلام واچوې، که ته پیژنې که نه پیژنې، نن دا اخر وخت یو نښه دام ده چې مونږ هغه چا ته سلام واچوو چې مونږ څوک پیژنو. او نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې افشو السلام، سلام خور کوي، که ته څوک پیژنې که نه پیژنې، په هغې باندې سلام واچوه. نو باید مسلمانان دې ته متوجه وي چې سلام په خود ته ازده کړي او بیا خلکو ته تقدیم کړي. دا د نورو الفاظو نه مونږ خودداري وکړو چې سلام دې ورسیږي. تا ورته سلام اچولی نه دی، سلام دې ورسیږي څه مانا؟ ورته وایي چې السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. همدا ډول مولوي صاحب سلام د اړیکو په جوړولو کې، د خپلوۍ په ساتلو کې، د دوستانی په ساتلو کې هم ډېر رول لري. یعنی حتی تر دې ما یو ځای کې چې یو عالم نه واورېدل، چې او بیا دا ما خپله تجربه هم کړې ده، د ښځې او د خاوند مینځ کې ډېر زیات لرېوالی راغلی، تقریبا حتی چې طلاق ته نږدې شوي. نو یو کس راغی ما ته مې وویل چې ما چونکې ما د هغه نه هغه خبره اورېدلې وه، تجربه مې د هغه نه حاصله کړې وه، ما دې هلک ته وویل چې تاسې کار وکړه، ته چې کور ته ننوتې ته سلام اچوه، او بیا یوه میاشت بعد به ته بیا راځي، بیا ما ته د کور حالت ووایه. زه دې عبدالرحمن مسجد کې وم. هلک راغی، ما څنګه چل دی؟ وایي تقریبا 50% حالت صحیح شو. ګوره سلام یو ډیره بهترینه کلمه ده، د دو انسانانو زړونه یو بل ته مایله کیږي. ته چې یو چا دپاره دعا کوې، هغه به ستا دپاره دعا نه کوي، او دغه دعا داسې دعا ده چې الله یې قبلوي. دا سلام په خپله دعا ده. یعنی څوک چې چا سره وران شي، جرګه ورلېږي، بل څوک ورلېږي، د دې بهتره خبره دا ده چې په هغې سلام واچوي، په ذاتي اړیکې بیرته سره. بالکل، انشاءالله. ګوره که چېرته لږ هم ناخوالې وي، او دا دې ورشي په هغه باندې سلام واچوي که نه، او یو سړی که ډېر جنګ ته آمده کېږي او دی ورشي ورته وایي چې السلام علیکم ورحمت الله، نو انشاءالله د هغه په زړه کې به الله جل جلاله د بل انسان دپاره محبت پیدا کړي، او هغه جنګ به په صلح باندې تبدیل شي. مولوي صاحب محترم، اړیکه به واخلو. وزیر ګل ورور راسره د کابل نه په لین دی. السلام علیکم ورحمت الله. السلام علیکم. جوړې بخیر ښه سړي مشي په خیر علي خپرونې ته خیر سي ژوندی اوسې. مولوي صاحب، یو پوښتنه لرم که یو سړی په یو چا سلام اچي او دا سلام نه اخلي، دا څه رقم چل وکړي؟ سره یو دفعه دوه دفعه درې دفعه څه وکړي؟ ښه، او یو سړی خپل کور کې سلام واچي ته وایي نه ځي؟ ښه. قدرمنو لیدونکو، اوس هم یو لنډې دمې ته ځو، بیا هم په خپرونه کې زموږ سره اوسئ. بیا
بیا هم قدرمنو لیدونکو خبرونې ته په خیر راغلی. حمید الله ورور سره د کونړ نه په لین دی. السلام علیکم و رحمت الله. و علیکم سلام. سلام علیکم ورور خی جوړی په خیر علی خبرونې ته مهرباني وکي. ورور پښتنه مې دغه د شیخ نه دغه بعضی خلک چې سلام اچي د سینه وایي السلام علیکم و رحمت الله و برکاتو. خو سلسله رواني وای وای سلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دا السلام دا علی په دې نه چې ما دې دغه کوم خبر چې شته کوم خا یعنی صرف د سوي چې سلام او سلام علیکم صرف سلام علیکم وای السلام علیکم نه وای کنه. بالکل مهرباني بل پښتنه لری کورمدان مهرباني. مولوی صاحب محترم دا اول ورور پښتنه وکړه د تهجد او د لمانځه وخت او غنیت په اړه باندې. نو د ماخصن نرسته چې څوک څنګه سلکس ودشي او د هر وخت را پاسې د تهجد وخت دی، لیکن بهتر وخت په دې وخت کې تقریبا د 2 بجې خوښه د سي کم 3 بجې د شل کم د بهترین وخت دی، ځکه نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې تاسو آخري مونځ وتر وګرځوي. نو یعنی تر دغه وخت تر چې د اذان نه مخکې مخکې چې ته تهجد ختم کړي او دغه وتر وکړي بس اذان وشي، نو دغه بهترین وخت دی او دغه نه وروسته بیا سړی د سهار لمانځه تیاری وکړي. که څوک ودنه شي او په قیام الليل کې په روژه کې یا په نورو وختونو کې او بیا وروسته تهجد کوي، نو الله جل جلاله دا قیام الليل په خپله تهجد دی. یعنی مقصد دا دی چې ویده نه شي، که یعنی بهتره خبره دا ده چې سړی ویده شي او دغه نه وروسته راپاڅېږي. که یو سړی ویده نه او دغه وخت کې مونځ وکړي، ان شاء الله الله به هغه هم تهجد کوي. یعنی دلته هدف هغه استراحت نه واته دي. بالکل. نو بل نیت دا دی، نیت خو همدغه دی چې ته پاڅېږي او ته اودس کوي او بیا ودرېږي قبلې ته، الله اکبر، همدغه نیت دی. خو باید په زړه کې هم سړی یو څه ولري چې زه تهجد لمونځ کوم او د الله دپاره او د محمد کعبه شریف پورې، الله اکبر. دلته مولوی صاحب اکثره خلک د نیت پورې ډېر دغه دي چې نیت به حتمن وای، خو دلته خو ستاسې په فکر اراده مهمه نه ده چې یو څوک اراده ولري. همدغه اراده قصد زړه ته همدغه ته نیت وای. نو که الفاظ ونه ویل شي، بعضي خلک دي مانځه کې ودريږي جمع باندې، نیت مې کړه نیت به کوم دي کې غلطي کې ډېر وخت غلط هم تلار شو، وخت هم ډېر ونی سو، رکات هم تلار، نه نیت وکړو نه نه مانځه کې ودرې وسه، رکات هم تلار، تکبیر ولا چې دغه هغه هم تلار. نو بس هم دغه ډېر دغه نه کوي، بزن په بشاري نه کوي، بس الله اکبر دغه نیت ته دی. بل وزیر ګل ورور پښتنه وکړه چې که څوک په چا باندې سلام اچي بار بار او هغه سره ډې ناخلي، نو ورسته دا په سلام باندې چې خپل دغه ته هم سینه نو هغه هغه سلام هغه سړی ډیر متکبر دی چې سلام تو علیک نه وي، د دې په سلام چې الله جل جلاله د ته ثواب ورکي، او بلکې یو چا سلام باندې اوس هغه دی چې وعلیکم السلام خپل دې بیرته جواب ورکي. بلال ورو را سره د کابل نه په لیندې. السلام علیکم ورحمت الله. بلال ورو را اوریز منګه اورم اورم صاحب اورم په خیر را لې خبرونه ته. سلام علیکم صاحب، سلامونه احترامات نه کېلې مولای صاحب ته تاسو ته مهرباني پښتنه وکي. دا دوه پښتنه د مولای صاحب نه چې دا مسواک وهل بعد اندیوالا نه ته وي چې دا ډېر خمه ده کنه، د غوډس چې سره کوي مسواک وهي دا وي چې مسواک وهل چې دا وي روزه مکرو کوي او زه پکې تیریږي خو لیک کنه. ښه دا څنګه نه او بوله پښتنه دا یو دی او زموږ اورم مهرباني وکه. دغه بعض الکان مونږ تر دې اته رکات کراوي کې او موږ له وخې په دې دا د فی حساب ده. ښه او مهرباني کور ودان خبرونه کور، ان شاء الله مولوی صاحب شته او تاسو ته جواب درکې، مننه. مولوی صاحب محترم دغه مخکې خو په موږ بحث ووم که خو دې ورور پښتنه وکړه چې که څوک په خزي باندې سلام واچي یا په نورو خویندو باندې، خویندو باندې خو په هر حال خو دا زمونږ په ټولنه کې دا د خزي مسله داسې ده چې د خلکو په مخ کې لږ هار ورته ودرېږي. اسلام څومره موږ ته امر کوي چې که په هر چا باندې سلام پې واچوي. الله جل جلاله فرمایي تاسو که خپل کورونو داخليږئ نو تاسو فسلموا علی اهلها، اوس د دغه کور په اهل باندې سلام واچوي، که دې که هر څوک وي، که مور دې ده که ښځه دې ده که خور دې، که هر څوک وي چې هلته وي باید په هغې باندې سلام واچوي. نو دا د الله طرف نه امر دی،
او دې کې چې مونږ شرم کوو مونږ په ګار غنو یا مونږ دا وای چې زما خز د څنګه سلام واچو دا زما کمزوري خودل کیږي نو دا داسې نه ده دا د دین نه خبر نه ده د اسلام نه خبر نه ده شریعت نه خبر نه ده باید دا شریعت نه ځان خبر کی او د تکبر نه او دا بي زه پښتو ولي یاسې دا پښتو مونږ شرم ولي ده پښتو مونږ ته کله ویل چې خزر سلام واچو اسی بس مونږ خبر کو دا زمون پښتو کې نشته دا پښتو مونږ شرم وا دا اسی پښتو دې شرم ولي ده بلکې اسلام ته رجوع کا او پښتو هم تا د دین نه مونږ کوي احمد سیا ورور سره د کابل نه پلان دی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام علیکم زما سلامونه ومنه کې ویلم قبول کړی میرا بنی او خو یک چورو دم په خیر سره تیر شي یو په طرح مولای چې نظر را اکثر د وسن پر شو یو ځکه ملو اذان کې دوه هغه بس کړی نو ما ورته چې وخت ختم شو دی نو دا مسله کې چې لکه رمې په باندې واشي مولای چې ها چې دا وخت د سار سټین کې داخليږي د اذان سره کول شو بوس کو کنه کور ودان چې په خبرونه کې دی موږ سره برخه واغسته قدر منو لیدونکو اوس هم یو لنډ د می ته زوبیا هم په خبرونه کې زموږ سره پاتې شي بیا هم قدر منو لیدونکو خبرونه ته په خیر راغلی مولوی محترم دا د ټلیفون کې اکثره خلک چې مخکي خپل خبري پایل کوي نو هلو وي دغه بهرنی کلمې خو مونږ ته سلام شته دي د دې او دغه ترمن څومره توپیر دي په دغه هلو باندې حساب نشته او السلام علیکم ورحمت الله علیه سلام دي نو بعض ورونه ته مې دا مؤدبانه درخواست ده چې د هلو په ځای السلام علیکم ورحمت الله وای مولوی صاحب حمید الله ورو پښتنه کړي و چې بعضی خلک د السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته دا بشپړ کلمات نه وي او بیا په ځنګړی ډول په کابل کې صرف سلام وای نو السلام علیکم ورحمت الله یا سلام علیکم ورحمت الله یا سلام علیکم دا هیڅ مشکل نه لري په دې کې لیکن بعضی خلک د سلام بیخي وران کې اسام دا یو بد دعا ده حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سره ناس یو یهودی راغی السلام السلام علیکم هغه قارص هغه ورته لعنت دی پتاوی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نه لګ نرمی وکا ما هغه ته ما جواب ورکړ علیکم پتا دې هم دغی نو بعد داسې الفاظ نو سره ځان وساتی چې هغه کې معنا مشتبه کیږي نو السلام علیکم ورحمت الله دا دی وای بل مولوی صاحب دغه ورور پښتنه کړی و چې د مسواک په اړه باندې چې مسواک په روزي ته حکم ځان نه نه مشکل نشته نه مکروه ده نه هیڅ مشکل پکې نشته مسواک مو وي بهترین وي په هر وخت کې وي بل مولوی صاحب دا د غاخ د کولو مسله پروژه کې څنګه ده نو دې کې د لګي احتیاط وشي په غاخ ځکه چې هلته بشکاري وال کیږي سړی انستیزیا ورکړي نه کدا سوي چې پچکا مخ کې غاخ پاکړې وي فقط د کې د کول کې مشکل نشته ځکه چې د کول کې کله کله د ډاکټرانو چې فیلینګ کوي کنه په دې کې مې هغه پرېشر سره وبو هغه صفایي د پر کله دا کوي د سینې چې د حلق لاړ شي ان کې پچکاري وي روشه به بیمه دي نو به تر نه ده چې هغه په دا وخت کې د انستیزیا ور کوي نشه کوي دا کوي نو دا غنه د خودداري او مشکل نشته دی بل ورو پښتنه کړي و چې اذان کې زموږ ملګری دی اذان شروع او غوي بوت کړي معین وخت کم یو دی نو که اذان یعنی مثلا اوس دی وخت کې 2 بجې 55 دقیقې وخت دی که د دینه مخکې د اذان یو څوک کوي په 3:50 کوي یا په دسه په دغه نو که په دغه اذان وخت کې څوک خوراک کوي مشکل نشته لیکن کله که وخت داخل شو د دخول نه وروسته د اذان کې د خوراک کوي نو بیا روزه صحیح کیږي نه بیا د اذان نه کړی شي ډیر مننه مولوی صاحب چې په خبرونه کې د موږ سره برخه واخسته قدرمنو لیدونکو ته سلام اچولو فضیلت زموږ نننې خبرونه ځانګړې شوی و چې سلام زموږ په ټولنه کې د خلکو ترمن مینه او محبت او نوري اړیکې جوړې قدرمنو لیدونکو زموږ خبرونه د نن لپاره هم دومره واده بلې خبرونه پوری تاسو په لوی الله سپارو الله مو ملشه